السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راځيان دي والانو چې غپ شپ ولګو. څنګه یې خې؟ سلام وی سلام رورا څنګه؟ وعلیکم سلام رورا، په خیر اغلی؟ ته څنګه رورا؟ کلی در ته وایم ملک کاشی بنگش. وعلیکم السلام، په خیر اغلی رورا؟ زید خان سلام جی. وعلیکم سلام رورا، په خیر اغلی؟ څنګه یې رور جانه؟ ملک کاشیف بنګش، زه خو خیم وروره، ته خپله خی؟ خیر به دی غواړو. زاهد خان وی وی کول می کول درته کوم، ولې نه درته کوم؟ بالکل درته کوم. ښه، یو دکه راته راکړه، ټوله سره ګپ شپ ولو. مننه وروره. کمال خانه السلام علیکم. وعلیکم سلام روره، په خیر اغلی؟ کلی ده ته وایم. شی جوړ خیر ده؟ تاسو دواګانې دي خپله خی؟ خیر خیر، تاسو دواګانې نور مرګري دي خدي؟ الحمدلله، تاسو دواګانې دي، تاسو به خیر به مو وارن. حاجی ګوره، نور کوم ځای دی خیر سره؟ کوم ځای سره تعلق لري؟ زه خو د نوکارې وروره خټک یم. بیا هم اعتراض وایې که نه؟ زه د خپلې نوکار یم. شاشا کم ځای کې دی نوخار؟ زه یم د چراټ ډک اسماعیل خیل. شاشا بزم د غزې علاقې سره یم. تو ویډیو ما بلز کتله، تو وی زه د چراټ ډک اسماعیل خیل ما خته فق د دې چراټ کې کوم ځای ده؟ نه نه، زه د چراټ یم، کوټلی کلا نه ما. ها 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 ها، زه ډاګ یم، برا ډاګ یم. نن دې څنګه خی وخت ساتي خطي ریږي؟ فضل وجید میا سے ویره ما ارشد میا سے بہت سوتی نہ ہوں من اور سو نور سے بغل غوڑ گپ شپ تے نہ گپ شپ تے روتی بس اللہ دے خوشالہ بود لرا پوش وی سرا دی مونگ ٹولو مسافر سرا مسلمانان سرا مونگ لا ایک خدمات یل شی جون دے مونجو کی پیغام مر کے خپل خونہ بس ویر کول شی بس ٹولو مسافر تے پدوڑ لو سلام دیرا منن سلام علیکم زاو کے شزا خدا خدا ما کلیوالو خطو دا خیره رازی ورو را علاکا کنزا ما که وگره دا غیور ور بکی کنزا شروع کردی دی ولکا قربان دی شما کنزا ما که ما ختم کنزا شروع کردی دال خور تا یه دال خور تا ای و ورو ورو دال رزق نه دی دال خور سی زه دال خور یم گل مرجان گل خان دال خور دا درې وړ زه یم مگر نور ته تا ته څه تکلیف ته څه مشکلات ته تا واله کا ټیکټر اخله مندان ته ټیکټر واخله ټیکټر د ټیکټر وخت زاید ورور ته ته زنګ نه درځي شه وای ملک
ملنګ مې زو وای چې سلام علیکم. وعلیکم السلام وروره. وروره ګوله تا ته هلکه اوس درته میلاویږي ښه یاده کړه. ولکه کنځه راش کول دره دات ملنګا سلام علیکم. وعلیکم سلام وروره، په خیر اغلی ورکلی درته وایم. ای جوړ به خیر دکړه؟ خیر او خیر ته. دا کیمرا خو دې را کولاو که کنه؟ قربان دې شم. اجازه نسته بله اکثر د خیال کړی دا څوک سی په لای باندې راځي، اکثر څوک مخونه چاته نه ښکاري کنه. نو موږ هم دسې موږ هم داسې وګڼه کنه. نن سبا تا ته پته دی اکثر څوک لای باندې راځي یا په هغه باندې راځي، څوک چاته ځان نه ښیي په دې باندې. ښه ښه، خواهش کوم وروره، خپل نظر دې راته شریک کړه، خو ګپ شپ ته راوتی. ښه وروره، تا نه درنه کومه موضوع څه ده؟ موضوع خو ګپ شپ ته راوتی. زکه دا سیخم کته څه درد دې نه چا د سس ظلم زیاتې کړې وي، نو بالکل شیر کولې سره خپل ظلم زیاتې دې کچا در سره کړې وي، ظلم دې مخې ته لیدلې وي، شیر کوې شیر سره فایش کو مهرباني وکړه. ها ورور دې کوم ځنه تعلق ساتي ورور؟ بله ما دې کوم ځنه تعلق ساتي؟ شازه پاکستاني ام ورور، ګول دغه من نو خارم. زکه دې ک پاکستان ای کار ورور مو ورور پوس مسلمانې ورور ما خپل ته ویلی چې دا هر دې خبر بل زه پچا کې پرخ نه کوم کده افغانستان دې ک پاکستان ما ود ویل چې دا وو خوين دې من دې ما خوين دې من دې د مونږ خوين دې دو خوين دې دا خو څو نه پر دې چې بس اساس به دې پاکي پیدا کړی ورور، بل زه پچا کې پرخ نه کوم. یو کلی وی ودو نه شه یو خبر ته کومه ورور غولا دا څوک سي کنځاوي کوي ګوره لاندې کمنټو کې کنځاوي کوي هغه کې کنځل کې دی پوز دغه پسې سرنه مګرځو پوښ ورور دا به ډیر مهرباني که هر څوک کا غوانه کې پاکستانی کنځل کې دا فائدې نه کوي ګوره یو بل ته کنځل فائدې نه کوي پوښ ان څوک نام ورګي کنځل باندې ام ډیر مهرباني به دي کنځل مکو تو ګوره کله کله لای پندې راځي کنځل زیاته کوي کله غوانه نه کوي چا غواړم زه تاسو ته خو خاور په قران کې دا ورته خدای دې وبخ خدای دې وبخ خدای دې وبخ شنو په جنگ چې دغه د سو مرتدینو تراو دي محترم زه خو تاسو په ځان مشرانو ته احترام لرم زه تاسو ته خو خاور په سم نشم رسیدل د قران درته وایم ګوره بس دې مننه او خبره دا چل دی پوزې کنزل منزل پیدا نه کوي دا اوس کتب لای پندې راغلم کنه اما سید سی له فنسی موضوع باندې راغله اما دا کنزل منزل پیدا نه کیږي چې تاسو دا کنزل کوشش کوم زه کوشش کوم دا خبر کوم چې تاسو دا کنزل کنزا خش نه ده کنزا دلیل نه ده د باندې مونږ مشران په مونږ باندې لعنت وره په مونږ باندې څوک فخر نه کوي وای دا یو وخت پر راځي چې هنګ انسان به په خپل غلطو کارو باندې فخر کوي په وای ګم چې دا مونږ په غلطه روانه محترم غره کله کله چې زلال چې بخنه غواړم بار بار چې دا ګوره ټول افغانان نه ادم ټول د مخبر دین په اخرت خويندې مين دي او که دا پرخ نه کوم خدای یو څو مرتدین راوځي د دوی پس راوځي. درغلم درغلم مړه د چل له پوشي بس بس کنزلی منزلی کې غوپسه سر مګرځاو او بس مس مهرباني یار ډېر مهرباني. مننه وروره، مننه وروره، خو وخت خو شپه در نه غواړم بس مننه. سلام علیکم. نک وروره کنزانه کو ان شاء الله کنزاب نه کیږي خدا خو کله نه کله زم غل بات کما د پخپل خبرو باندې خو پیمانه اومده خو په باندې صفه خر نه کوم رور غل چې د کنزا کوم پر دې خو نه مې دوه هغه د ما خپل خو نه مې دي دا خو د یو مرتدین دي د دوی پس راوځم. نسوار خان سلامونه سلامونه قبول که جهانگیر صاحب والا که د صاحب نه یم استاد خپو خاورې یم نسوار خان. ته زما دپاره صاحب یې نسوار خان.
ودا خو کټ کړ. مشر ورور السلام علیکم. وعلیکم السلام کشر ورور، په خیر اغلی. وای دا تا ته درځي خو ته کټکې کنه ورور. راشه نسوار خان چې ته کم یو نسوار نسواران نن سبا ډېر راوتي دي. عبدالخان وای سلام علیکم. سلام په خیر. سلامونه وروره جهانگیره، ښه جوړې؟ طبیعت ته ښه ده؟ په خیر اغلی وروره، هرکلی درته وایم. خیر د تا دعاګانې دي. بس والا ډېر موده پس مودي دی بل راغلی وې مرتدینو پسې، او ډېر ښه تقریر دې کړی، ډېره ښه وینا دې کړې وه. هغه جنرال مبین غونته وینا دې کړې وه، والا ډېر رډه ته مې پرېوته. او بس الله دې مننه وروره. بس یار چې ته مسلمان سره ظلم کیږي، دغه صفه الفاظ کې نور وای ما چې وروره نه د عرب په کیسه کې، مننه د عراقیانو په کیسه کې، ما دغه افغانان وروڼه ځان ته رانږدې کوم. دغه اصل مسلمانان دي، دغه پاکستانیان دي چې اصل مسلمانان دي. کاربان دي فایشه خلک دي، که سودانیان دي فایشه خلک دي، که افریقایان دي مسلمانان دي فایشه خلک دي، که انډیا کې خلک دننه مسلمانان دي فایشه دي. زه په کشمیر باندې غږ بده نه اوچتوم، نه اوچتوم په باندې. دلته منافقتوب، انسانیت دغلته نشته، دلته ځان مه دغه کوي. ظلم په افغانستان نه، بالکل ورور جانا، چې ظلم چیرته ظلم چار چرته باید چې وغندلې شي که نه. بل ګوره، دغه خلک چې دي، دغه خلک چې دي په ملک یو ظلم روان دی، او دغه روان دی. تاسو به نن راپورونه کتلي، نو په د ننګرهار کې څلور روڼې وجلي. داسې ښایسته ځوانان دي، داسې ښایسته ځوانان دي. ولاکه د خدایم په مرګ باندې دغه شي، داسې ښایسته ځوانان وو. او هغه چې دي دي بیګا وژلي دي، بوتلي دي، د لاسونه ولا ولچک کړي دي، بیلته ویشتي دي. ورور یې د حج نه را روانو، اوس مازیګر ټایم کې د هغه مور مړه شوه د درد لاسه، د بچو د درد لاسه. او دا خلک دي راسي دلته کنځلې کوي. که ته تاسو د ده یعنی مونږ اوس څه غم خوړلي وو چې مونږ دي دپاره دغه کوو که نه. مونږ خو وایو چې دا په سخته کې دي، سبا دا نه وایي چې یعنی مونږ په سخته کې، تاسو زمونږ په کار رانغې. نو دای په لګیا وی دی په ټاپو کې، د دوی په ټاپو پسې خو به مونږ نه ځوالته کې. کفار دي، کفر لګیا دی هلته کې، د دوی په ټاپو پسې خو به مونږ نه. بالکل ورور، دوی صدقې ورځې خو نه دي راتښتلي. همدغه کفر دوره اوسترې، دوی ته دغه دروغ ویلي ولاړ شي افغانستان کې طالبان دا کړ کې. طالب چیرې زیاتې د خپل مسلمان ورور سره نه کېږي ثابت. جهانگیر صاحب ګوره، تاسو ماشاءالله تاسو دغه زه ګورم، تاسو خپلم پوه یې دغه پاش کې تاسو کار کړی دی، تاسو پته ده که نه چې سره کم خلک دي طالبان یا دغه که نه. ګوره بله ورځ د دی یو دغه د سرباز پاتې شوی دی، اوس مات ګوټ کړی دی طالبانو چپه کړه، او خپې خپې کړه. دا خو ډېر د داسې د خور په شان د مورداري کې نه سکه نو. څه دا زهیر بارک دی، په دوه خو زهیر بارک کې نه راته بل زراته خپل راته وسله گزار کړه. د دوه غو مورته د اردو ده، دا د دوه غ سربازان دي. دا خو به مورداري کې نو چې د کفارو په څنګ څوک ولاړ، خو به مورداري کې ور زهیر بارک دی نو مې دی هغه راغله ولېب نو ماته مې ګوره. د تاسو پاکستان پسې شکنځلې کولې، دغې کولې. ما ته ګوره وروره، دا خبرې نه دي. ګوره تا په ملک یرغل شوی دی، دغه شوی دی. زه د تا نه منم، زه دلته په تا ظلم نه دی شوی. ته ګوره د دې ماشغولې، سوسیال خورې، سپي وته مینځې، پوه شوې؟ ته تا باندې ظلم نه دی شوی. ما ته پته ده چې په کومو خلکو ظلم کېږي. مونږ هغې سره ودرېږو، بالکل ودرېږو. که امریکا راته ترهګر وایي، که هر څه راته وایي، مونږ ورسره ودرېږو. مونږ ورسره سل په سل ودرېږو. که تاسو مو وژنې، که دغه کوی مو، مونږ ورسره بالکل ودرېږو. مونږ د تاسو نه یېرېږو. نه وایي چې دا تاسو ترهګر یې، داسې داسې. مونږ په څه ترهګر یو؟ هلته د ماشومانو چغې وایي، بغارې وایي، دغه وایي دي ته چې. او دا دومره بې ضمیره خلک دي چې دوی د دې یو دغه نه اوري. یو راځي درته کله وایي منظور پښتونه، منظور پښتونه. منظور پښتون چې هم نه شي کولای، خو بس وروره ګوله وایي لاس چې مات چې نو غاړې ته راځي کنه. منظور پښتون ولا د دوو دکو سړی دی، د دوو دکو سړی. صرف یو زنګ ورته وکړو، ولاکه دی رانه په سوشل میډیا باندې بیا صحیح هم کړل نه. ګوره دغه جهانگیر صاحب، ګوره منظور پښتون به ځان ته خپل لغه کوي، پوه شوې؟ خو د دې دغه کې ډېر ظلمونه روان دي، ډېر ظلمونه روان دي. دروازې لکه د ګازرو
اون ته وجلی کیږي دغه کیږي مونږ ګوره مونږ دومره خلک یو چې دې مونږ ته کنځلې کوي مونږ ولې جون غواړو دې مونږ ته شکنځل کوي مونږ ته جون غواړو بیا وایدا سه وخت پر راځي چې هر انسان په خپل غلطو کارونو باندې فخر کوي مونږ هم ځان ته مسلمانان اندازه پرېښتې نه وي مونږ هم راځو دنیا بد راته وي خو مونږ دغه تو نه پرو ته وي ټول ګوره جانګیر صاحب جانګیر صاحب جانګیر صاحب مې امارات ته دغه مونږ مشران دی هغه ته جانګیر صاحب جانګیر صاحب ګوره تاسو خیال کړی کنه تاسو خیر دې ډیر معلومات لري کنه ګوره تاسو خیال کړی د روس په جنگ کې چې دغه نجیب پلاویان چې نن هم نجیب دغه کوي او دا د مرداګو دا دغه راوست خانه دا خلک دې دراوست او بیا نن چې دی نن دی و چې مونږ روس وکړې نو چې کوم نجیب پلاویان نن زه تم چې تاسو غو نه دي دغه رنگ ودی دي سبا نن طالبانو تر پنجاب بچی وي یو مونږ په سم کنځلې کې سبب هم دی دی وای چې دا کارمانان ودا دسو ودا دسو نو دا خلک به بیا سبا لګیای یعنی تاسو به تماشو کې سبب بیا وای چې مونږ امریکا وخ کې دا تاسو امریکا چرته وخ کې تاسو خپل رونه چې مړ کې دا تاسو ورپسې کښ کنځلې کولې تاسو سنبال کې دی خپل ځانونه سنبال کې ودا دوشنبه باندې دوست راڅو شو پر کندوز دا یو ته خپل ځانونه سنبال ګوره دې آزادۍ سره وبات کې ګوره آزادۍ کې غواړي اسلامي امارات غواړي تاسو خپل ځانونه سنبال ضروره ګوره ګوره جانګیر صاحب دا خلک دغه خلکو په سکندر کې کومدار یو پاکستانی نه رور غوړه چې نن نه بعد هر یو ورو د ټیکټس ټیکټر سره یو یو تصویر وباس یو یو عکس وباس د ټیکټر سره ټیکټر نن صاحب په ډیر غټه ویل یو کې راغله د ټیکټر واخلې په ټیکټر باندې سورلی شروع کړي ګوره رور پرونه بل ورو دی په دغه تلې په گرین ویلج ورغلو پوش مجاهدین ورغلو ټول کمال ټیکټر وکړو ګوره په گرین ویلج چې ورغلی وو د ټریکټر نه بعد پی دی بریدو کو لکه وسلوال بریدو کو نو سلور سوا سیونیم سلو پورې انګریزان دی دی وژل او سلور سوا انګریزان دی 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 د دې میلیور د اسکرو ته اوس غلول ځان پی وژل وغی دی ولا ورنه کو دا د سه خلک دی ښا چې اغه ځان پی وژل خو هغه خپل بادارانو لپاره ځان پاتې رانه وسو دا دوم ردی دی جوش جذبه لري دوم ردی قربانی ورکې د امریکا لپاره او د خپل رور په وجلو باندې بیا نه خړې کوي کله باندې رور خو وخت خو خش بدر نه واړه منور متویر غواړي ډیر مننه به د تا دیدن مو دغه کول به تر هغه لوي مونږ وي چې خبرو مننه رور د تا د تاریخ او په نشم رسیدل بس کله نه کله تر اسو چې مصروف نه وو داسې وخت پینو کوم کور ازو غب شپ ولو بس ګور ولا ائی ډی در سره واخو جوړ ائی ډی د مینز ائی ڈی در سره واخو ائی ڈی د مینز نه پریږدي کنه ائی ډی ګار نه ستړي کنه بس دبل پای ډی باندې لګیا مې لګیږي آی ڈی دی پسنوم دا آی ڈی دی را سره و خوست نست دی چې پسنوم آی ڈی را سره نشته را بس ګلمرجان سره کانټیکټ شاته ګلمرجان سره ګلمرجان خو پیژنې کنه خانو ګلمرجان ما سره دی ایډ دی را سره بچ ګلمرجان دا سره دی داسه وجه دا ما آی ڈی دی بس غمه مته وخت بس ولا ما خپل دا تا آی ڈی چې کوله پرونو ما چې سشو نه ویته آی ڈی دی نو وخت ان شاء الله خپل آی ڈی به جوړه چې غو دا وخت ګلمرجان په ایده لګي ان شاء الله بس خو وخت خوش پدر نه واړم زه به تاسو ته ریکوست وکړم دغه نس پر ډیر مننه خوشاله اوسې ژوند دی اوسې مننه سره ژوند ته غواړم مننه مننه تاسو سره ته پکې مجاهد وي ارام به منه سوزي به نه بی غیرته خلک تراشه کنځا کې او خبرې مرا سره کوي زنگ در روان در آسا اوچه تی کورو را ورو را زنگ در روان در کومنت میلی پین کرده در گرانا حالو تا خود را کومنٹ پر یا خو کوم بیا چنی وچته عبد الوید وای وای سلام علیکم السلام تراشد یو پکې وای زنګ شو سلام علیکم السلام علیکم رورا په خیر اغلی ورکلې درته وایو وعلیکم السلام رورا خې جوړ خیرت کلاری دا دوغان دي تاسو ګران رورا تا وله به زنګ را تا وفه نه مې ورګه زنګ مونږ درته وخه مڅرنګ رورا
بس خوشاله اوسېږي، آباد اوسېږي. یا څه خبرې دي، څه موضوع در وره؟ موضوع خو گپ شپ ته بس کړه. زړه حال در سره دردیدل، حال در سره بیانولې چې چا سره ظلم کړی یا تا چا سره ظلم کړی یا د سره څوک کوي، نو به دغه گپ شپ ته په دغه گپ شپ کې دغه ورونه یې نه اور سره خپل نظر دی شریک کړه وروره ګوډه. او ټریکټر باندې موضوع ده، ټریکټر نن سبا مهم راغلی دی. مننه، خوشاله اوسېږي. کوم ځای کې چیرې زندگی کوي مثلا؟ دا وخت بس اوس ورورګوله یم، خو د پاکستان د نوخارو دا وخت په خپل ګران افغانستان کې پروت یم. یا ډېر ښه، ډېر ښه، خوشاله اوسېږي. خیا خیا، څه خبرې دي، نو څنګه تاسو دواګانې د خپل خی انډیوالان دي خدي؟ دا موضوع په څه باره کې ده تور ځای ډېر؟ موضوع خو گپ شپ ته کنه، گپ شپ غوري دي، غوري غوري او غوري دا مخ کې سه باسو ولا سه باسونه کول خا او غره ده. یعنی منظور پښتون ته نه مې اوسه خبرې وکړې کنه؟ منظور پښتون خو علاقه زه پی زنم، خو دغه نو اوسه خپل غږ. دا منظور پښتون د چپ مونږ وتا ته کې به ته پاکی را وسته په خو دا خبرې وی چې دا پاکستاني دی، دا افغاني دی، یو پښتون دی، یو مسلمان ورور دی. دا ما غ منظور پښتون د چپ مونږ وتا ته کې به ته پاکی را وسته، دا ما غ نه پر دی سید. دا خبر خو سید زم منم په دواړو سترګو ونی نه کورورا وای چې الله سیمه سره دا پنجاب سره مونږ وزنی دا مثلا داری پنجاب، داری پنجاب دولت څه ته پکې کوي؟ پنجاب څه وجه دی؟ ته چیرې ژوند کې دا وخت چیرې ژوند کې دا خلاصي سیمه په افغانستان ما په ترکیه کې ژوند کما؟ پنجاب تا سره کله ظلم کړی پنجاب؟ پنه اشتاتو ما افغانستان کې، ما افغانستان کې ژوند کوم په سره پنجاب څخه منګ ګوره په پاکستان کې ما کنه د پر اعظم کوم ګوره حکومت د راځي په پنجاب کې د حکومت کو پنجاب سره راځي کنه زه کوم د پاکستان ما نو کزه درځم نو د به دې ته درځم چې به تاسو وژنه ما تاسو کوم او چې هغه زما د پلار د نیکه وطن د دادا چې اوس ناشته ما خو زه په ډاډه ناشته ما په نر نرتوب ناشته چې د پلار د نیکه په خور راغلم پاکستان مې وطن د افغانستان مې وطن دې زه چې خپل ګران افغانستان تر اعظم ته ما باندې ټاپه لګې چې دا ما وژنه ته د تا ته وژنې دوه ته ما مرګ ته درځم نه نه خدای دې نه کوي چې دا ته وایې ځو ستاسو نه غواړم چې په خوانو د رښتوب باندې درشه په خولي نظر باندې یو بل سره ووینو دا نفرت ختم شي محبت راشي زه خو په دې خاطر نه درځم چې د خپل ورور وو وژنم ولی ورور وو وژنم ورور ما ته څه مشکلات را رسول چې ورور وو وژنم نه ایس خبره صحیح ده پیغام سي مثلا دغه اوس خو ته هم دا خبره دې مکړه سي ضرور نه وزنه مکنه خیر سي منه مې زمنه ما خدای دې موږ ملک سي مثلا دغه ننګرهار او پسراتیر صدقه کابل دغه باج باج جاي کې ګوره صحیح ده د موږ مملکت کې کفر ستره غلي دي د سنه دي سنه راغلي ستا خو هغه ذات جوینه لري ته چې مثلا مثال مې ته ویل لیکنه د پاکستان خبره موږ ته کسان علي کې ګوره طالبان زره وایي مجاهدین سړي د مارونه دي طالبان زما ورونه دي هغه باندې زه خپل وړیا دي ما پوه سړي اني ته سره پورې وته تیر ما خو داسې ته چې د پاکستان ایتمان د پښتانې ایتمان سي مثلا یا زوی وتخته یا یو خیل تکی یا بل خیل تکی پوجې د تخیما تاریخ یې کی الته یو سودانی مثلا هغه ته اخو دی خو کی مازی په بل واړې د تیر اولیږي ننګرهار ته راولېږي مثلا کابل ته راولېږي تیاریګان پکېږي یا کې دا خوند ستاسو ته خو از ما ورونه د کنه خیر دا چې راغلې مشه مننه دې خبر دې ستې پات کړې ورو به خدای دې چې خپل ګران افغانستان ته راغلې مو پتاګه ولسوالۍ کې پروت يم د دې ته راغلې مده د پاکستان ارمی راته د اصحاب راته خراب کړې دې ته راغلې مده کزه راغلې مې مینې محبت ته د پلار نیکو وطن ته دا اوس پاکستان څه ترالې ګلو نو ما اصحاب خراب شي دا چې سره خبرې کوم دا ما اصحاب اوس خراب دي د برین واشه ویم زه کو تا وایم چې په خوانه سترګو باندې یو بل ته ګورو ورور ولی راولو محبت راولو مینه محبت د یو مسلمان په حیثیت د یو پښتون په حیثیت په خوانه رښتې راځوندې کو نفرت ورکو اندوان دیم په توپه ولګي سایان دیم په توپه ولګي کریستن دیم په توپه ولګي کوپار دیم په توپه ولګي خپل اسلام راوړ خپل پښتو راوړ زه داسې څوک نه وینم چې تا برانه څوک نه درانه نور څوک وجلې ولا کرانه ودیم وجدي خو چې په انسانيت په اتفاق باندې خلاړ شو کنه ته یو ډنګ وری زبل ډنګ ول من دغه مونږ به اتفاقی د کنه دشمن خو په مونږه خوشحالي کې کنه چې پریک د چې دغه څه پنالت وي چې مونږ ته چا پام نه وي چې مونږ څه کو وروره ګوله مونږه کول شو اسلامي امارات ته ګوره ته بابا به سپورټ کې ما د معلومات نه کی خو خاصه مې درته مثال وویل شه زه اسلامي امارات سپورټ کوم سم ده د اسلامي امارات کې څه وینم او ته په بابا کې څه وینم دغه مشکلات ته مونږه د تبا
بس مننه خوشاله وسی ګوره زه په یګم د سکانه ته وای مثلا مخ کې دا خبره وکړه سی څه دې ما دې ما مازغه په چپاړه ودی نه ګوره منګه تاسو دې ګوره منګه تاسو ته خدای ما چې راغلم د خو بد معلومه ما چې خپل ګران افغانستان ته راغلم د خو بد معلومه چې آی د خلک د مونږ رښتیا لګی دی او کړه ټاپه لګی دا چې خپل ګران افغانستان ته راغلم الحمدلله ما په پاکستان کې خپل ژوند د خپل دغه د دانا چې نشته الحمدلله دانا چې کنه د سده غټ سړی زوی د تاریخ پوسټ خو په خبره چې قران ته ورته کوم خو زه راغلی مې زه خو بد پر خپل د پلار د نیکه په خوره باندې معلوم کوم چې آیا خصوک ته بد څوک دی ما چې څومره وخت په ګران افغانستان کې اوسه په قران